دروغ کار نه پکار خل لري نه زما شه دوه صخره ول نه سره غوړ غورا چینه غورا د درې سره مته ولې غوسا شهر دانه هغه کار باچای کاغه نو شریف کاغه ضروري هغه لا دغه د عمران خان له کار یو چی سو ټیشن ته دا شهر دانه وته ته وغبا چالو کوم خلک تیز خلک په تیز په تیر مر کې ما مې نه خوب نه د ځوانه پس پینا ګرنه کې کارونه د ځوانه دا ډېره دره زندان پنه ګانه ده ښه ډېره ډبل ګانه ده بیرته راوما وایي په تېر عمر کې ما مینه خوبونه د ځوانې په سپینه ګیره نه کېږي کارونه د ځوانې.